مونږ درې میلیونه معتادین لرو، وزارت د مهاجر لرو. څه ته وایې هغه څه دي؟ ته وایې مواد مهاجر لرو، ماین مهاجر لرو، او زموږ هم څوک نه کوي. او کورونا مرض اوس راووتو، سمدستي غم شروع شو. او مونږ دغه دی اوران جان راځي، ځوانیم خاورې خزانه شوه. نن قصه کې څوک څه دي؟ ګټې خو هغه وکړې. مونږ در په دره ګرځو، خاورې په ایرې ګرځو، په ډیرانونو ګرځو، چې څه پیدا کړو وړي په نشوې ورکړو. د هغې غم کوي ولې چې سلو ته ورکي ساکي؟ بس خبره کیسه کې نه بیا. او مونږ در په دره غرق پرک شو، ورلام مرض راووتل دی، خوشحاله دی. مونږ در په دره سبا ته ووایه مرض و د قصه کې زموږ قصه کې هم څوک نه دي. او که نه صحیح خبره دی شاہ.